ده سيفين في تلفون في تلفون ملو في داخل. الو السلام عليكم. وعليكم السلام. سنجي سيدة خيم. زخو خيم و سي صاحب دا ويلي دي رنگ وخدا. هم سيدة لازر روپي ملاگي دي. چي شاي سورة روپي اواز دي بل پر روسينا. اواز من ندير سي صاحب راك زيتا پاسا كوتي لخيجم. چه اسمان لواخی جه کنه آواز ده نرسی از کات که مانه او خود آخو سعید رو نکرد که سابر وکه مانه استاد شاکیر لبا دکان تا ویر حسین سعید پر پینر کشی ده شاکیر نخورا وخیو السلام علیکم شاکیر علیکم سلام بلال خان سرنگ چلدن خیلی والا چی خیلی سرنگی رو بلیمون دکان نه پیسی میلگی ری سرنگی پیسی میلگی ری انداز و خروسی نه سلام نه که پیسو پیسو رو من دوایو بیا بس سه ضرورت پیخشو آیوا سمره در کم بس را که شل زر را که مونگا سر اگو درم نشتا یار بس خیر را که منو دبل چه کرزا دا بر در کم سوری زکی برای تر اوڑی بس دی میاشتی بعد دیده نا یا بس ایوی افتی که برای تر اوڑی پینزو رو زکی سا میاشت بعد دیده سا دیر بکم او روڑی بی بیا صحیح خواه روڑا انده واخلا په وی میاشه کې ورته راوړې ښه صحیح ده بوتل بوتل به در باندې واسکم کنه نه به لاړ شي بڅه نه نسکم بڅه کله به دوی ګوره نه نه بڅه بس صحیح شوه روپیې به راوړې ښه بل چا دي السلام علیکم یا دا به ورشم پیسې مې ورکړې وې پته نشته چېرته لاړ دي څوک یې دا جی دې شته کور کې ورته واسکه ته دې شاکر راغلی ده بارته دادی؟ ها؟ شکیر تا رو کرده دارم نه خود نیشتی نیشتی نه اتواعی تا پا خور که نیشتی دارم ها نکه سو شو دادی می اتزا کلکی نیشتی دارم از دا کسی شروع بکی؟ ما پیسې ورلا ور کړې وې السلام علیکم وعلیکم السلام چرته روانه دومره تیز لا ما کور ته مې سبزی راوړل سم یک سوس دي سپور دي ور کړې او غاړې ته ورو سه کنه ها ها بځو کور ته نه خلا و ځما پیسې دې سو ما بس خلک راشي کور ته امدام د پیسې او پیسې تا سکرې ما پیسې ل 100000 روپے خو اب با در کن کنه کله بڑا کای مو به نمبر دې هم بند کړه جره نه او تا کور کې مشمانو مات کړای و نو دا بیا چرته و دا چاته اخسته و لاس نه ته چا مات کړو دا ما نه و راغست سیم می دی کې اوس و چولو نو اوس تلک وخت دی نمبر بند ما وکړو اوس می ورا چولو کنه ابا جو کوټې ده خرا یورو ته مشوره ته وې ته جی می وای چې کور کې نشته يم ا نه وام کنه ا پیسې به مې کله راکوي یار ما ضرورت ته ماته خلک بار بار رسي چې موږ خپل پیسې راکړه ته څور کم نو دکان هم نه چلیږي بس صحیح ده ورې سي بعد به لوګو چې پیسې مې راوړې د وې مېشتې وښې ما په وې مېشتې نیټې ور کړې ور ده یار صبر وکړه که نمبر اخلاص وي الو السلام علیکم بلال خان وعلیکم السلام څنګه چل ده بس خو ولا چې و دې پېژندم او څوک یم شاکر چې پیسې مې چې دې سره جوړ کړې و هر ډېر زیات ضرورت ته خلک رانه غوړي را پرته لګي درې دا د روپې دې دینې سونو برې کې پراتې دي خساب رو په خیال وکړ داش نه چې مګه کې نه و کولی سره بورې کې ښه بس صحیح ده ښه تا یا کې مې سترنو بورې کې پراتی دي دا او بس سبا ته را شو کې ده ښه السلام علیکم یو وا نه ادل اما خبر اوري بس بلال ته وکړ وکړو ټیګه درته السلام علیکم الو اندره وته الو غدا پیسې د غنې پلاتیس ورېته دي قصاب په خپل کډ داس نه چې مګک نیو خوري ګوره بوري